بیا پاکستانان زما لب زما مجاهد زما افغان ولس بیا بې ځای نشي استعمالو ولې زه به انشاءالله د بولدک په دروازه کې وتل شنم بیا به دا ورته وایم ستا چل مکر دوکه به دې بیا خوته نشي راتېرېدلی زه ستا سره مقابله کوم زه ستا د اټوم مقابله کوم زما ایمان سره مقابله کوي زما ایمان نه اټوم ماته کړه تا به ماتې تر ټولو ذلیله خلک په دنیا کې زموږ دښمنه هغه پاکستانیان دي پاکستانیانو چې څومره زبه موږ ته راکړې ده زموږ د نظام شیرازه راخرابه کړې ده د امریکې نه ده کړې نن د امریکې سزا په دغه خوابالی په دې نه یم چې تا محمدمه نه دی شهید کړی تا محمدالله نه دی شهید کړی تا ملدعبدالله نه دی شهید کړی خو دغه پاکستانیانو موږ په شهیدان کړي یو دغه پاکستانیانو باندې امریکایان نه وو ولاړ دغه پاکستانیانو